د ویرجینیا ایالت پارلمنټن ښار کې ډیموکراتان د 2024 کال په ولسمشر ټاکنو کې د دوی د ګوند نوماند په توګه د بایډن د نوماندۍ په اړه اندېښمن دي. په دې اړه تر ټولو ستر اندېښنه د نوموړي عمر دی. هغه پراخه پوهه لري خو د یو اغېزمن ولسمشر په توګه د نوموړي کارونه له هغه څه چې باید وي پرتله سست دي. زه فکر کوم ډیر خلک هیله لري چې نور خلک رامخکې شي او د خپل ګوند لخوا ورته د پرمختګ فرصت ورکړل شي. تر اوسه دوه لږ مشهور نوماندان د ډیموکرات ګوند په ګوندیزو سیالیو کې د برحال ولسمشر سره د سیالۍ لپاره ډګر ته راوتلي دي. یو یې روحاني مبارز مارین ویلمسن او بل یې د چاپېریال مبارز رابرت اف کینیډی دي. که تاریخ شاخص وي، کله چې دا ګرد کښېني، د دوی هیڅ یو به هم د سیالۍ په ډګر کې پاتې نه شي. یوازنۍ لاره چې موږ بل ډیموکرات کاندید وګورو، هغه هغه وخت ممکنه ده چې ولسمشر بایډن له سیالۍ څخه د لاس په سر کېدو پرېکړه وکړي. د دې لامل دا دی چې د یوه نوماند له لورې یوه برحاله ولسمشر ته ماته ورکول سخت دي. برحاله ولسمشران په بې تولې توګه مشهور وي. د دوی سره دومره پیسې او د کمپاین او حکومت والۍ تجربه وي چې د نورو نوماندانو سره نه وي. همدارنګه د بایډن په ګټه دا هم ده چې نوموړی به د جمهوریت غوښتونکي ګوند د نوماند پخواني ولسمشر ټرمپ سره سیالي کوي، چې دا کار به د دې لامل شي چې ډیموکراتان د ولسمشر بایډن تر شا ودرېږي. په داسې حال کې چې داسې ښکاري چې بیا هم د دوی دواړو د عمرونو له امله کارونه همدغه لوري ته روان دي، خو د ټرمپ د حقوقي جنجالونو له امله موږ د یو باندني تغییر له امله د اوس او د ټاکنو ترمنځ وخت کې زیات څه لیدلی شو. په داسې حال کې چې عمومي ټاکنو ته له یو کال څخه زیات وخت پاتې دی، شنونکي وایي چې سیالۍ لا اوس هم په لومړني وخت کې دي. دوی ټینګار کوي چې هغه نظر پوښتنې چې اوس ترسره کیږي، هغه د 2024 کال د نوامبر د ټاکنو په تړاو هیڅ وړاندوینه نه شي کولای. غورځنګ د امریکا غږ، واشنگتن.